د شمشاد په ټلویزیون ایف ټی وی دوبۍ مرکز نه د خبرونه وړاندې کیږي. نزار صاحب تاسو نه موږ دا تاسو نه کړو چې تاسو د کوم ځای کوم ځای سره تعلق ستاسو خیبر پښتونخوا کې صوابه کرشن مون کله شامنصور اخو تاسو د نوم نه پته لګي یوسف زینو دا سره اوس چې لري چې په پښتونخوا کې ډېر خواره واره دي په ډېرو علاقو کې. بالکل, او دا ډېره ښه خبره زموږ پښتانه چې څومره هم دي د دنیا په ګوټ ګوټ کې خواري دي. ماشاءالله هلته ځاله نوم او مقام جوړ کړی دی. ممتاز صاحب ناستې دي د موجودګۍ نه به موږ ټول یو فایده واخلو که نه, او دا خو کېدی نه شي چې موږ به دوی داسې پرېږدو نو څه ناڅه به موږ ته داسې اوروئ که نه چې څه ستاسو په زړه باندې خلک زه یم چې کتونکو هم د هغې نه خوند واخلي. یو غزل غواړم ستاسو په اجازه. ورځې او شپې به تېروو په تماشو د لښکر. ورځې او شپې به تېروو په تماشو د لښکر. ځانونه څله خبرو په ارادو د لښکر. ځانونه څله خبرو په ارادو د لښکر. مونږ مطمئن یو مونږ د دا تړون پوره ګڼلې. گڈا کو په دمامو په نغارو د لخر. واه واه بیا ولا مونږ مطمئن یو مونږ د تړون پورا غنلې گڈا کو په دمامو په نغارو د لخر. د هدیرې د هر یو قبر نګردونه سانډا. واه د هدیرې د هدیرې د هر یو قبر نګردونه سانډا. په همدغه څه کوي سالار چې شي د مړو د لښکر. ډېر ښه او شعر هلته دي چې چنګیز وخته تاراجګره غارتګره وخته. چنګیز وخته تاراجګره غارتګره وخته. زړونه بې رحمه لکه ستا ستا د لمبو د لښکر. ډېر ښه ډېره مهرباني دي. او نزار صاحب شعر دی چې د شپو د هوا په مرسته لویه صف بندي کړې ده. شپو د هوا په مرسته لویه صف بندي کړې ده. او خدای ستا مرستې ته دي سترګې د ډیو د لښکر. ډېر ښه. او زما په لاس کې د امید زنګ وهلي پورا. زما په لاس کې د امید زنګ وهلي تورا. په مقابل کې هم ولاړ د حادثو د لښکر. ډېر ښه. او مکتې د دې چې پوي خوینه ممتاز د شنو کان باران. پوي خوینه ممتاز د شنو کان باران. په خوب کې وینو مراتګ د آینو د لښکر. ډېر ښه ماشاءالله. ډېر ښه. او هیله کوم چې زموږ کتونکو به هم ته خوند غشتي وي. ډېر ښه ماشاءالله. ډېر ښکلې غزل تاسو وایئ. ممتاز صاحب هر شاعر په خپل وخت کې په خپل دور کې هر قسم ته شاعري کړې ده. نعتیه شاعري تاسو شرطه کړې ده؟ او جی صرف مانا بلکې په پښتو کې په اردو کې یا په نورو ژبو کې چې چا شاعري کړې ده هغه خامخا نعت ویلې. نور خو پرېږده چې د پیغمبر علیه السلام په شان کې د نورو مذاهبو خلکو جی چې هغه اسلام د هغه مذهب نه دی خو بیا هم هغه نعت ویلې دی چې زه دوه نومونه اوس ماته ذهن ته راځي چې په هغه کې یو د سورج نارائن نوم دی چې هغه ډېر ښکلی نعت ویلې. او بل مشهور سړی دی تاسو ټولې پېژنئ ایرانا بھگوان داس. هغه ډېر ښه نعت ویلې نو صرف پښتنو شاعرو نه بلکې د نورو شاعران ژبو شاعران چې کوم دي هغې هم نعت ویلې او ډېر ښه ویلې. تاسو ډېر غلي ناست یې جی خالي خوند اخلي که نه د هغې د دومره ښایسته خبرونه. ستاسو ټپې هم ډېرې مشهورې دي که نه؟ خوشي زما ډېرې خوښې دي. خامخا لږ غوندې زموږ ته واروئ که نه مینه. تاسو روژه د نوسې د روژې په اوله ماته یو ټپه رایاده شوه چې د روژې هر ماښام اختري. دیکھ کوئی شک نہیں در روزی ہر ماخا مختری کو زرے زرے د پیشمنی دلا سے ہائے ہائے. اچھا ماغرا جی منتصب ٹپو یو کتاب کتی لو پے کہ ٹپا مخ ترال چلا پختانت سے اس کے مسافر نہیں دی داد مسافر ہے دا بدبختی زمون ډیر د پخوان د زمون پلاران و نیکان و دا وطن چت من د دې قابل نه کدی من لړ وډای راکړه. من په همیشه جنگونه کړی دي جګړې په کې کړی بهشک زمون په خوا پلاران و نیکان و کوچرا مسافرای کولی ما ټپو کته چې د ګاډي سر په ګټولی
په خو په ریل کې خلکو سفر وکړو خو په جیاز کې مونږ راځو د ګاډي سر په ګټ ولې زما لاله په دکنو لګو محمد